First aid for a febrile seizure. It's warm in here, Emily. Emily? Protect them from injury. Do not restrain them. Reduce their temperature by removing clothing. It's all right. There you go, sweetheart. There we go. Okay, let's start cooling you down, honey. Okay? When the seizure is over, help them to rest on their side with their head tilted back. Remember, protect them from injury and reduce their temperature. Domnându-ți am lecțat de fibril convalescent. Fibril convalescent ia hada jocaia ehtelaj. Vachtu ki jocca. Ce da trebuie să mai instalați. Au de sinesia de mărcăzi a săbi sistem antanator să la mojut de ziatara cel hot că pe mai mult de ori mai instalați au hava umăr ce pe hava că fibril canalizat va fi că gir ziat de sinesia de mărcăzi a săbi sistem da săbi hujarato pe maturation pe alajeliare că la ham ce da săbi sistem a săbi hujarat maturation خواته زی د تقریبا ځنی کتابونه کې لیکي چې تر 15 کال پورې ځنی کتابونه کې لیکي تر 10 کال پورې کې دې شي چې دا مچور شي کله هم چې تبا په نڅا پیډو باندې ډیره جوړ شي اته دې شاره اته درجه سنتي ګریډ څخه جوړ شي په دماغ کې ډیسچارج منبع مینس ترازی او د تبې په موجودیت کې یو کانوژن مینس ترازی د incidence la nazara de tulu mashumanu de kanvanjano 50% de fibril kanvanjano de shkile. De certa, pe cel hod ya mashumanu ke kanvanjano mai starazi 50% de fibril kanvanjano. Au, da parte nor 50% de tulu hau narogheu poasta ba de mai starazi ci de asabi sistem ya de badan de mختلف غړو د ناروغیو په نتیجه کې د کنورژن لامل ګرځي درې الا 15% ماشومان په انفانت او چیلډ مرحله کې په فیبریل کنورژن باندې اخته کېدای شي او د سکس له نظره په هلکانو کې نسبت نجونو ته دوه چنده زیات وي دا یوه انسیډنس یا قوات چې کله هم فیبریل کنورژن په ماشومانو کې منځ ته راځي د کلاسیفیکیشن له نظره درې عمده کلاسیفیکیشن دي یو سیمپل فیبریل کنورژن دی سیمپل فیبریل کنورژن دته ټیپیکل فیبریل کنورژن نوم هم اخلي ټیپیکل فیبریل کنورژن اور بیناین fibril convalescent. Da, juda vas fari tarifa ui, but complex fibril convalescent de, complex fibril convalescent, ya atypical or malignant. Audriam status seizure de a status epilepticus pe doar bani că certă canologen la preda și au dat de 10 minute noi de vam zeat și de fibril canologen nu de tăbea status epilepticus num afli. Zmungă de focas e oase pe fibril canologen la de de. Simple fibril canologen au complex fibril canologen. Simple fibril canologen was da se de și de pie sărăba feuar mă judui.
فيور موجود بفيور با اتدش اشاليا اتد درجة سنتيجريت سخال برميو دوهم دابا ديوليشن بينا بينزلس منتو سخا كامل يو بتسالي ريساتا كبا يو اتك رازي 24 hour ke one attack single attack main strategy double ko ummi dol bane ba generalized bhi generalized febrile convulsion bhi handaranga kum attack ch main strategy lura attack main strategy zyada to shago me asko na dre kalu ko umar ki main strategy په یو کومه فیصدی کې په څلور اتلس فیصده واقعاتو کې کېدای شي وایي فوکل شکل باندې هم د کنولژن سبب وګرځي کومه حمله چې منځ ته راځي زیاتره د شپږو میاشتو نه تر درې کالو عمر کې لومړنۍ حمله د فبریل کنولژن کېدای شي راپیدا شي بل مهمه خبره پکې فیملی هیستوري کېدای شي د فبریل کنولژن لپاره پکې مثبت وي فیملی هستری کې مثبت بل مهمه خبره پکې کلم چې ای جی ورته وشي نو لږ وخت وروسته کېدای شي ای جی پکې نارمل حالت ورک او کله هم چې د سیمپل فیبریل کنولژن اټیک منځ راځي د دې په تعقیب باندې پارالایسس منځ راځي نو پارالایسس دا د سیمپل فیبریل کنولژن تعریف دی کمپلیکس نه سیمپل فیبریل کنولژن هغه اوصاف دي نو پارالایسس پیدا اټیک نه وروسته فیور به پکې موجود وي ډیوریشن به پکې د 15 منټو نه کم وي څلور ساعته کې یو اټیک منځ ته راځي جنرالایز به څلور اتلس فیصده کې فوکل یا لوکل شکل باندې منځ ته راځي شپږو میاشتو نه تر درې کالو پورې کېدای شي لومړنۍ حمله رامنځته شي فیملی هیستوري پکې کېدای شي مثبت ایجیپت کې کله لږ څه وخت وروسته کېدای شي نارمل حالت ته راشي د دې برخلاف که چېرته کمپلیکس ته راشي کمپلیکس فیبریل کنولژن په دې کمپلیکس فیبریل کنولژن کې برخلاف د دې تغیرات موجود دا ډېر زیات لوکالایزډ یو خدای چې دا جنرالایزډ دا کېدای شي لوکالایزډ یو ډیوریشن به د 15 منټو نه زیات وي دریم مهمه خبره ای جی چې دا دو هفته یا دا هغه نو مستم کې دی شي او نارمل دي دلته ای جی نارمل کېدا دلته ای جی د دو هفته یا نو مستم هم کې دی شي اب نارمل فائنڈنگ ولری ورته بل د ویر شو همدارنګه موږ ویل چې په فیبر سیمپل فیبریل کنولژن کې یو اټیک منځ راځي یو اټیک راځي دغه ملټیپل اټیک منځ راځي ملټیپل اټیکس منځ راځي همدارنګه تبا په فیبریل کنولژن کې سیمپل فیبریل کنولژن کې موږ ویل چې مهمه ده په دې کې ډیره زیاته وصفي نه وي کې دې شي فیور پکې وصفي نوی دا بل ته هیڅ د کمپلیکس فیبریل سیزر همدارنګه د ایتیالوژي له نظره ټولې هغه ناروغۍ چې فیور پیدا کوي تبا پکې ولرځي او د سی ان اس ناروغۍ نه وي دا ټولې کدا بکټیریل دي کدا وایرل ناروغۍ دي کولای شي چې د سیمپل فیبریل یا کمپلیکس فیبریل کنولژن لامل وګرځي دي کې مثلا لکه وایرل هپاتایټس adenitis otitis media pharyngitis ya masalan uti hamdaranga pneumonia typhoid fever or mastitis or hamdaranga kidishi malaria or gastroenteritis yani tuli hava naroge che the sinus system se bahar bahar system ke maujoodi aur lowre tabela manundarzi genetically taqriban the same yo nazar maujood hai che genetically masaid ka sam ke kidishi che د شپږو کالو پورې میچوریشن د دماغي حجراتو د جین شیټ یا د نورو برخو سه میچوریشن صورت نه نیولای او د هایډریټ فیور په نصا پیډول د لوري د نو وستا په ماشوم کې کنولژن یا سیمپل فیبریل کنولژن یا کمپلیکس فیبریل کنولژن رامنځته شي د ایدیالوژي شو ډی ډی ایکس وای تاسو اول حمله چې د ډیر اکیوټ بکټیریل مننجایټس یا انسیفالایټس سره به وشي په اول مرحله کې یا په کوچنیو ماشومانو کې کېدای شي چې
وصرا كنت بالي ولا لين باي بدقيق لو بالي كنت أشيء وتفرقيد أشيء شيء. كذا هم شيء ده غسي مريض مونجا معينا كهو يوخو كلينيكال فايندينجز دي شيء مونجا غورو بمشون كي أو هذا تشخيصه هو خو ده إلبي استدباب كي خاص وقتونه لدي شيء بدي وقت كي بيت إلبي وشي لومبر بانشروش. يعني په هر وخت کې لومبر پنچر ورته ډېر ضرور نه دی. سمپل فیبریل کنواج وروسته ګټه داوې کې یادونې کوو، حتی بې لیکه داوې ته ضرورت نه لري، خو که کمپلیکس شوې تداوې کوو. د لومبر پنچر دپاره چې کوم استدبابات وي، نو په هغه کې یو دا چې فرست اټیک د فیبریل کنواج کې رامنځته شوی، یعنی فرست اټیک یو عمر د یو کال څخه کم وي، ایج د یو کال کم وي. همدارنګه کیدای شي چې یو څوک مننجیت ته شکمن شي، یعنې فانتانیل بلج دی، یا کانګ یو سره لري، یا نیک ریجیډیټي لري، یعنی سسپیکټ مننجایټس. په دې حالاتو کې اویا دا چې کله هم د کنورژن اټیک پاینس ته راځي، د دې اټیک ریکوري سلو وي، سلو ریکوري موجوده وي. نو په دې ټولو حالاتو کې باید مریض ته لومبر پنچر وشي، سی سی فرام ویستر شي، سی سی معاینه شي، او دقیق تشخیص یې وضع شي. د درملنې په برخه کې دوه ډوله یو جنرل یا عمومي اهتمامات دي، او یو دا چې خپله کنورژن ته لري. عمومي اهتماماتو کې کوم ماشومان باید مونږه اډمیټ کړو چې په شفاخانه کې بستر شي؟ که چیرته اوس یو ماشوم راځي فیلن او هغه کنورژن لري، باید دستي اډمیټ شي بستر شي. که لومړی حمله یې ډیوریشن یې د لس منټو نه زیات وي، او یا فوکل کنورژن په یو ساحه کې موجود وي، په دې ټولو حالاتو کې باید ماشوم په شفاخانه کې بستر شي. لکه د نورو ناروغیو په څیر باندې چې کله هم مریض اډمیټ کیږي، نو په فیبریل کنورژن کې هم عمومي اهتمامات باید په د تبې په تداوی باندې، مثلا موږ ویل چې های ګریډ فیور دی، یا د اته دېرش اته درجه سانتي ګریډ نه تبې درجه لوړه شوه، نو تبه باید تدابي شي، یا ایبوپروفین، یا پاراسټامول په واسطه باندې، یا هایدروتراپي په واسطه باندې. سیګور دا عمومي اهتمامات دي. سیمی پرون پوزیشن ورکړ شي، تر څو د کنورژن په وخت کې اسپایریشن ونشي او د نمونیا سبب نشي. که چیرته ضرورت اکسیجن ورته ورکړل شي، که انتان ته مونږ مشکوکي او انټي بایوټیک ورته ورکړل شي، همدارنګه ایروی باید خلاصه شي، آی وی لاین ورته ورکړل شي، او هایپوګلایسیمیا لپاره هم ګلوکوز کولای شي چې یو اندازه استعمال کړي. یعنې دا عمومي اهتمامات دي چې د هر کنورژن مریض لپاره باید په عمومي ډول باندې په اډمیشن حالت کې ونیول شي. خو د کنورژن تداوی بیا په دوه ډوله باندې، یو سمپل فیبریل کنورژن دی، او یو هم کمپلیکس یا اټیپیکل فیبریل کنورژن دی. سمپل فیبریل کنورژن تداوی په یو 15 منټه کنورژن موجود وي، هیڅ درملنې ته ضرورت هم نشته. خو که چیرته ډیوریشن یې زیاتېده، کولای شي چې په یو دوز ډیزیپام یا یو دوز پارالدیهایډ په واسطه باندې، پراپریټ شکل باندې، یا لورازیپام په شکل په واسطه باندې، یا میډازولام په واسطه باندې تداوی کړي. په دې کې په ټیپیکل فیبریل کنورژن یا سمپل فیبریل کنورژن کې، سمپل فیبریل کنورژن کې ډیزیپام سنگل دوز، ډیزیپام سنگل دوز چې د دې لپاره 0.2 to 0.3 mg پر کی جی باید وسنجول شي. 0.2 to 0.3 mg پر کی جی وسنجول شي. اعظمي دوز یې د 15 mg نه زیات نشي. د دې مطلب څه دی؟ 15 mg نه زیات نشي. مثلا یو ماشوم دی، هغه 100 کیلو وزن لري، 100 ضربې 0.3 دا تقریبا 15 mg نه ده به وخت. خو که چیرته یو ماشوم وزن مثلا 10 کیلو دی، 10 کیلو ماشوم او به ډیر زیات مثلا دوز وسنجول شو او 8 mg نه، نو د دې 8 mg په ځای باید 15 mg ورکړل شي. اعظمي دوز 15 mg دی. خو د دې ډیزیپام ورکړه څه کوي؟ مثلا یو ماشوم د 40 mg اخلي، 40 mg دوز شو،
Ustalur miligramo po calur si si ki normal salain ki bayd wa chaw chi yani yo miligram po yo si si normal salain ki bayd mexshi aw da har miligram yo miligram per minute wa chi ke cheta de rapid wa chi da bya da respiratory distress aw hypotension sabab karsi da iv line da lare wa kay wa خو که چیر دا ایوی لین نشی خلاصی ده کولی شی چی دا ریکتوم دلاره هم ور پرچی بیا پا دا ریکتوم دلاره دیزی پا مور پرا کسی رو پشو کربانی یا که چیر دا تابلیتی حقا میده شی او سفر شاره 15 میلی گرام پر کیجی پر دوز فیدینگ تیوب چی اتن نمبر رو لری اتن نمبر دا چلون 15 سانتی متر ریکتوم ساحه که چی دا پارافین یا زیلوکین پو استوان لک ورشی داخلی کی او حالتا اور کول کی کچھ تر ڈیزی فام نو پارال دیہائیڈ ہم پکے استعمال دیش پارال دیہائیڈ پارال دیہائیڈ سے پرشاریا 15 ملی لیتر پر کی جی دریکٹون دلارے اور کولش کمریز دا لمری دو سرخو شو سیمپل فیبریل کنورژن دے تدابیر شو خو کچھ تا اٹیپیکل فیبریل کنورژن ڈیوریشن 15 منٹوں نہ زیاد شو یا دا چې ور سره تبه ډېره وسفینه وه لوکلایزډ و نو په دې وخت کې یو خاص پلان د درملنې موجود دی چې په دې ډول ورڅخه یادوري کېږي. اکیوټ سیزر راغی د دې دپاره خو مو په عمومي اهتمامات ونیوه خو د دې نه پرغیر مونږ څنګه کولی شو چې دغه اټیپیکل فیبریل کنورژن د دواګانو په واسطه باندې کنټرول کړو. دې کې د ټولو نه مهمه دوا چې اوس په دې نوو کتابونو کې راځي لورازیپام او میرازولام یادی لورازیپام آر میرازولام د دې څخه باید کار واخلي. دا 0.1 ملي ګرام پر کی جی پر دوز باید ورته شروع شي او کولی شي چې دوه دوزونه ورکړي د 15 منټه په فاصلې سره یعنې دا دواړه 0.1 ملي ګرام پر کی جی که چېرته ضرورت شو د 15 منټه د 15 منټو په اپارټ سره ټو دوزز ورته استعمال شي. مریض تعقیبه که چیرتا مریض ده سره ریسپانس ورک خو خطر که چیرتا سیزر کنٹینیوس شو دوامدار پاتې شو نو په دې وخت کې فینیتوین او فاس فینیتوین څخه باید استفاده وشي. یعنی مریض د دې نه وروسته که بیا هم کنورژن کنټینیو سیزر دې لپاره فینیتوین آر فاس فینیتوین فاسفینیتوین دا باید ورکړل شي او کولی شو چې دا 60 میلی ګرامه پر کی جی انفیوژن شکل باندې استعمال شي او همدارنګه 10 میلی ګرام پر کی جی که چېرته ریسپانس ورنکه همدا دوز ریپیټ کولی هم شی ورته تر دې ځای پورې راځي. که چېرته بیا هم کنورژن نښه کېده د دې سره بیا هم روان و سټاتوسیپلیپټیکوس حالت دی نو په دې وخت کې د دوا دینامیتا تغیر ورکوي سودیم وار پروویټ باید ورته ورکړل شي. یعنې که بیا هم کنټینیوس شو سودیم وار پروویټ 40 میلی ګرامه پر کی جی د انفیوژن په شکل باندې باید ورته شروع شي. مریض تر هغې نه پرېږدو تر څو چې کنورژن له منځه نه تللی. که چېرته د سودیم والپرومیټ سره مریض ریسپانس ورکړه د انفیوژن شکل باندې دی ښه تر ښه که ښه نه شو بله دوا ورته انتخابوي لیویټیراسیټام. لیویټیراسیټام 15 میلی ګرامه پر کی جی پر منټ باید ورته ورکړل شي. که بیا هم کنورژن کنټینیوس شو نښه کېده نو آی وی لیویټیراسیټام
دابا يا دكتور شوف اللي بنتي راه سيتام دوز تقريبا شلتر شبيطة ميلي جرام بار كي جي تردو برابوري بايد وربشي خدا دي ريت بايد تسنگي مثلا كشير تمونغ داو كو با هر منت كي 15 ميلي جرام بار كي جي پر منت بايد دا دا انفوزن تو شكل باندي وربشي داي بل پلان كشير تا دا ليوي تيرا سيتام سرا هم خلشو نو د دې په تعقیب باندې بل دوا چې خا کتابونو کې به اول ورکول کېده اوس یې هغه وروسته کړې ده د فینوباربیتال نه باید کار واخیستو چې فینوباربیتال د دېرش منټه انفیوژن شکل باندې یعنې په دېرش منټه کې باید شل ملي ګرام پر کې جي ورته په دېرش منټه کې ورکړ شي یعنې که بیا هم کنورژن ښه نه شو فینوباربیتال فینوباربیتان شل میلی گراما پر کی جی انفیوژن شکل باندې خدا فینیتوین او فاس فینیتوین دا شل منټه کې دی او فینوباربیتال دا تقریبا په دېرش منټه کې د انفیوژن په شکل باندې باید ورکړو کولای شو چې که چېرته دې سره ریسپانس ورنه کړو دا یو دوز بل هم ورکړل شي خدا بیا په دویم دوز کې باید 10 ملي ګرام پر کی جی انفیوژن وي د بل پلان یعنی سټپ بای سټپ اکیوټ سیزر راغی نو موږ اهتمامات د ونیو نو راځي په میډازولام به شروع کړو که ریسپانس یې ورک خطر خطر خنه شو سیزر دوامدار او فینیتوین یا فاس فینیتوین به ورته ورکړي که د دې سره ریسپانس ورکړه که سودیم ورپرویټ دي که ورپرویټ سره خنه شو لیمیټر اسټام باید ورته ورکړي که لیمیټر اسټام سره خنه شو فینوباربیتال باید ورته ورکړي که چیرته د فینوباربیتال سره هم ریسپانس نه ورکوي نو د انفیوژن په شکل باندې باید میډازولام ورته شروع شي د میډازولام ورکړه د دې خاطر ورنه که بیا هم کنټینیو نو دته بیا میډازولام د انفیوژن په شکل یو نه تر 15 مایکرون ګرام پر کی جی پر منټ باید شروع شي د دې دوز ځانته اوږد وخت پاړي تشریح یو مایکرون ګرام پر کی جی پر منټ نه شروع کوي کچیر تر ریسپانس نور کای دوز جوړه ہے تر هغه وخت پورې ور کای تر څو کنورژن کنټرول شي کله چې کنورژن کنټرول شو ته تدریجي ډول باندې دوباره بیا د مغل وړ نه لګ لګ کمای تر څو چې بیا سٹاپ شي او کټ شي دا د انفیوژن په شکل باندې میډا زولام دی او کچیر ته د دې سره هم ریسپانس نور کای مریض بیا هم کنورژن دوامدار شو نو په دې وخت کې بیا د دوامدار کېدو په وخت کې باید مریض د فینوباربیتال یا تایو پنتول په واسطه باندې کوماته جوړ شي ماشوم باید کوماته د فینوباربیتال د فینوباربیتال او تایو پنتول وبخې فینوباربیتون او تایو ار تایو پنتول ار پروپوفول په واسطه باندې دا باید کوماته وي کله چې کوماته وي د دې لپاره هم جدا پلان دی تر یو وخته پورې کوما کې ساتي او بیا د کوما نه وباسي که چېرته بیا کنورژن راځي بیا یې کوماته وي دا یې هغه عمومي پلان د هغه کنورژن دی چې اټیپیکل فیبریل کنورژن دی سټاتوس اپیلیپټیکوس حالت دی ډیوریشن یې د دېرش منټو نه زیات دی نو په دې ډول باندې موږ څخه درملنه کوي کله هم چې کنورژن آرام شو اوس د دې مریض سره څه شي کوم پلان باید په کار واچوي تر څو بیا کنورژن راشي او یعنی د کنورژن نه وروسته کوم اهتمامات نیسي کله که یو مریض موږ ته راځي او په شپږو میاشتو کې درې یا درې نه زیاتې حملې تېرې کړې یا په یو کال کې د شپږ یا شپږو نه زیاتې حملې تېرې کړې یا ډیوریشن د 15 منټو نه زیات دی او درملنه یې غوښتې ده لکه دا پورته چې موږ وویله د دې لپاره باید پریوینشن وشي پریوینشن موږ په دوه ډوله لرو یو انټرمیټنټ پریوینشن دی
prevention, to do all that. Your intermittent prevention. Intermittent prevention, am atât ce de mari de hard dolbă în la ruf, de tabelări, dacă malariale, dacă gastroenteritis, dacă măsălă, da, azbabură nazală ea, adenitis, pharyngitis, typhoid fever, de pneumonia, de hohara în aruhi ce vălări, drei pinzo vrăză pore, de dava de responsă pore, chide și de bani de piata vara și tabelora și piata în ajungă. Și pe intermittent și că bani de drei pinzo vrăză de pară, da, mă șumă în mai lungă, pe intermittent shakal bandi ya maqat shakal bandi prophylaxis kru ye qayay mo ka chir ta gor lumre kan marjan da ban sta shwayi aw jir shafashi da ham da the intermittent prophylaxis landi bol chi yo do na che multiple aw ya generalized shakal bandi kan marjan maujudi khud de sara family history maujuda nahi ka duration am ziyati multiply یا مثلا generalized دی او یا دا چه نمرای اختلاش ده او جر شفاشوه پا دی چونو حالاتو که دری پینزو روزو پارا باید دیزی پام یا کلومازم پوستا باندی هر آورت باید دار کچی او دا دیلن وقت پارا وقایه صورتو نیسی او هم دارا دیزی پام او کلومازم پا مگو رکو دا اورال رکوالشو ای بیم رکوالشو او در ایک توم دلاری هم رکوالشو در ایک توم دلاری یا در ایک خود دلی وی عمر د درې کالونه کم 15 ملي ګرام او په اولډر چلډرنو نو 9.4 ملي ګرام درې ټوم دلارې د ورځې دوه ځلې د درې الا 15 ورځې یا درې ورځې لپاره ورته تر څو چې انټرمیټنټ شکل باندې پروفیلاکسس په دې ماشو کې واپس خو ځنې خاص حالات دي که چیرته یو مریض د دې انټرمیټنټ ټریټمنټ سره ریسپانس نه ورکړي ځواب نه ورکړي یو کچیرته د سینس کومه بلا ناروغي ولري د مرکزی عصبي سیستم کومه بلا ناروغي پکې موجوده وي اټیپیکل فیبریل کنولشن کور اټیپیکل فیبریل کنولشن اوبیا د چ فیملی هیستری د فیبریل کنولشن موجود وي د ماشوم عمر د یو نیم کال نه کم وي اب نارمل ډیولاپمنت ولري دا هغه حالات دي چې په دې کې وای تاسو کنټینیوس پروفیلاکسس کوئ دویم continuous prophylaxis the continuous prophylaxis para dwada wagani yo walpuric acid di aw yo ham phenobarbital de kacherta the school age tamashum orasedo primary marhale de school di pade waqt ke vetase de sodium malpromate ya walpuric acid nagata wasle ko kuch ni mashumani da sedative di نو په دې وخت کې تاسو د فینوباربیتال نه ګټه واخلئ دا تر څو وخت پورې ورکو وای دا تاسو تر یو الا دوه کال پورې ورکړئ که چیرته کارمل ژنې په یو دوه کال کې بیا هم راتلی کولای شي چې موږ مخکې اول کې ویل چې دغه کارمل ژن تر 15 کال او حتی شپږو کال پورې منځ راځي حتی اوس اپډیټ مولسته چې حتی تر وو کلنې پورې وای ورکولای شي یعنی هغه ډیوریشن چې د کنورژن لپاره موجود دی د فیبریل کنورژن لپاره دا ټول ډیوریشن باید په تداوی کې تر نظر لاندې باید ونیول شي خو که چېرته یو کال پورې دوه کال پورې ته انتی سیزر یا انتی کنورسان کور کوي او کنورژن نه راځي بیا سټاپ کوي خو که بیا کنورژن نه راځي تر هغه عمر پورې چې په هغه کې فیبریل کنورژن منځ ته راځي کولای شي چې دوام ورکړي